دروخات استاد یاسر دیوې کیسه پاړول چې سمیر مرکا نور مزه کوه مزه پاړول دروخات استاد یاسر دیوې کیسه پاړول چې سمیر مرکا نور مزه کوه مزه پاړول استاد وعدو لارې ته ګور مده لارو خورم عمر به تیر وخت می سپین شو انتظار خورم هغه به وشي دا به وکړو ته پیغام اوسا من بیا راځو ته هم دې تبې ته پتا ما اوسا اے دوی سره نشته خوشحالي دا خوشحاله تمه ده دا تمه خرا دا تم سپی دا دال ولی تم دا سیاست شهرت زان مڑاونا او پل جیب دے دلتا سیاست دروا سیاست توکا سیاست فریب دے دلتا تنظیم پالان دی دل پالان دی دا شکمار دی بوری غلط ری نلارل غلو ورکی دی غلط پلار دی بوری تنظیم پالان دی دل پالان دی دا شکمار دی بوری غلط ری نلارل غلو ورکی دی خلپ پلار دی گوری پل تا پلار دا پل پلار دا پل نوکر پار لوان